دلته یو څه زور لپاره امتحانو می په دعوتونو رب داسې عام شی دی که اوبه چشه چې ال جی بی ټي ورته وایي نوی خو نه دی خو څه زور واخیستې د خدای تعالی سره خپله رابطه ټینګه کړه. د امام عبدالهادي د شو بیاناتو لپاره د امام عبدالهادي افیشل چینل در سره سبسکرایب کړئ. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومجد تستون بشي است دير والمادة بليو جرام يوسى خبر جي تستون بخبر است خصوصنا خلق شبكنا داو امريكا و بخلندن و بخارش كيوسيش ګور دا وطنونه دي کاناډا امریکا لندن سویډن ناروې دا وطنونه خصوصا د کاناډا او امریکا دلته خلک به خبر وي که ته یو لیست جوړ کړې او د دا وطنو پایجې حساب کړې ډېرې پایجې لري او دا په دا سټیزنشپ پسې دا پاسپورټ پسې ګرده کوشش کړي او هغه خلک چې افغانستان و پاکستان و ایران به دې ځایو کې چې وایي چې ورکم دا ځای ته ورسېږو نو فایدې یې ډېرې دي که ته هیلت وایز وګورې صحت ایجوکیشن انصاف ډېرې فایدې دي نو هغه تاسو په خبر یاست خصوصا هغه خلک چې دلته اوسېږي مګر په عین حال کې دلته یو څه زموږ لپاره امتحان هم دی په دعوتونو کې د چا لپاره د مسلمان لپاره هغه امتحان ګوره دغه بیان چې زه تاسو ته کوم د جمعې په ورځو په انګلیسي وکړي نو صرف پښتو یې ترجمه کوم په دې وطنو کې شراب بل اسلام وایي چې شراب ته مور نژدې کېږي مګر په ژبه ته نو کې شراب داسې عام شی دی که نو اوبه چشه دغسې پورک دی خنزیر داسې عام خوړل کېږي مګر برډ اسلام وایي پام کوه سود دی اوس یو بزنس ته کولی نه شته چې سود ونه کړي دا معنا نه ده چې دا چورت وایي چې ملا صاحب وایي چې بزنس ته څه کوله چې سود دی معنا دا سیستم یې داسې جوړ کړی دی مگر الله تعالی موږ ته په قران کې وایي یمحق الله الربا ويربي الصدقات کې چې سود واخیستی زه تا فکر کوم یا به تا اولادونه یې کړ وسیا داج فکر کوم او اعلان یې جنګ دی د الله سره مگر دلته کاناډا امریکا لندن عامه خبره ده اوس په اسلامي وطنونو کې هم دي خو دلته بیخي عامه خبره ده دا هغسې بوای فرینډ ګرل فرینډ دلته یو فیشن دی چې دا چې بوای فرینډ دی دا چې ګرل فرینډ دی بغیر اسلام وای نه نه حرام دا شاید به نور نژدې کېږي نو دغه وطنو کې موږ دغه شیان پرابلم لرو او دلته دا شیان عام شي اوس نو چې دا نوی پرابلم راغلی دی دا چې ال جی بی ټي ورته وایي نوی خو نه دی خو څه زور واخیستی خصوصا دا میاشت د پراید منت په نامه یادیږي نو دغه وخت دی چې موږ ټوله لکې راویښ سو او غم و فکر وکړو چې دا څه کیسه شروع شوه کله څنګه چې ما په سر کې وویله چې په دغه وطنو کې پایجې ډېرې دي مګر دا شیان بیا وګورې که چې ځان نسوی ساتلی اولادونه چې نسوی ساتلی نو د دې وطن کې ستا اوسېدل جایز نه دی نو په دغه دا ضروري دی زموږ ټولو دپاره چې پر دغه باندې ډېر زحمت او کوشش وکړو اوس نو د دې طریقې وي دا خو بیان شو یو څو پنځه دقیقې ما خبرې وکړلې اوس نو د دې طریقې د هغه طریقو په حساب که موږ ولاړ شو نو انشاءالله خپل اولادونه ساتلی شو اول د اولاد د پاره تربیه هغه ډېره دوهم د خدای تعالی سره خپل رابطه ټینګه کړه دا اوس هغه وخت نه دی چې بالا
بس بيجي دايت ورك دا كشيان دا مكتب تو روان جي دلتا يو نفر علي دا تي دي اس بي دا جزاي دا مكتب دا غد طول التلس بي جنة كاغذون ما ترشكار چي بايلا دا كاغذون پا حساب سر دي دا شاد شروع كيه فخواب خطر كوي چي مورو پلار ساين كه اوز ختمت نسته اوز دا شیان تا دا داسی راولی چی تا بکیه نو داغ هوموسیکشوالیتی چی رو توایی لواتت چی رو توایی تا گوش پا خبریو چی دا لوت علیه سلام پا زمانه که داغ کار دی شروع که لوت علیه سلام یو کامو سردم دو بیدی اگا کام دو دیولاری نو چی دا وقتل دی پا اگا کار اختاو سورة الأعراف کی آیت نمبر یو اچھا اللہ سبحانه وتعالی بیان کردی پاکی چپا داخل وہ چو اسولا لوت علیہ السلام ورطو تاسی ناری نتزی شدی مو پریشا ولی داخل غیر فطری کردی او بیا لوت علیہ السلام ورطو ایلا وان دا اول خلق دی پتور دنیا کی دا آدم علیہ السلام دا تاریخ صدا کار چاند دی کردی کلتاسی چکوی دو آغایتو نجی اس پہ یاد نجیز دا دو دو علیت لوتا علیہ السلام بین خبر تو کر اخر دا وہ صورتا ویلا لوتا تا خوراد زاد دا پاک و صاف وایا دا داغ شار ست تا اوستا خلق موزی نجی دیس کامو برش نیو خوش زبر دا پاک خدا شید نورمل جی نارینا و نارینا شد و شد ابیانو اللہ تعالی ارتوه الى لوت علیہ السلام تو چه تا دا شپی ووز دا کلیس سارز عذاب را استو نو دی لوت علیہ السلام او دا دا کام او دا دا پامیل ماینه نو ماینه دا اوغو سپورتر او دا اوغو پدا بدکار نکوی خو صرف سپورتی ورکوی او اللہ دارا پا قرآن کیوائی و لا تعاونو علی الاسم والعدوان پر بندو کارو یو دا برا سپورت مور کوی وتعاونوا على البر والتقوى فشوكاروا يودا بلا هلب كوي مدد كوي وجاور كوي فشوكاروا من فالبات كارو من يودا بلا وجاور كو دي خاكي تولي ورسرك ناكا فناكا فال دوزخ فال كبر خرافي ادا جي سپورت ورسرر كوي دلوت علیه السلام بينا دوالا دلاور كل تبا دانا بيا دابا دلية باچي جي اوزا عذاب راسكو اچھو لوت علیہ السلام ہوتی شاید منو علیہ السلام اگلے چھو دی چھو لوت علیہ السلام ہوتی دا سہار خواہ چھو باران سو دا باران دا دبرو شروع سو اوہ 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 ایسی زورور باران سو دا دبرو دا ایوہ ایوہ دبارا نمی پر لکلی ہو چھو داگا داگا نفر پووا چھو دا پوی بولی چھو اختار بک نو داگا عذاب اس گورا دا اس پا کنادا کی دا اس اور چھو لگے دی پسور سلور سو پیزن از دایو کی اور ولگی دی سلور سو پیزن از دایو کی او تقریبا شپر بی زر خرگ دا کورو ویستن ادایو اشاره دا چی پام کوئی پام کوئی ادیوائی ویدا خوزبر حق دی دا ال جی بی تی دا زبر حق دی آغا شئی چی خدای عذاب پرانی دا اسمان دبری پراو پر دیبا جی وره دلی آغا دیخ پل حق بولی نو دا وطن دیر پر خطر کی دی که کنرلا دا که امریکا دا که دا خارج دی نو خدای تعالی جوو کی زمان دا بیانو نگ نورو پا دا بارا کی وکم خدای تعالی جوو کی چه مرش راکشینو اول خپل زان دا اللہ سر رابی تصامکو اول خپل زان بیا اولادونا او دا دی سسٹم و گرو دا اولادو سمال مکتب تزی پر فیس بوک تا چا سر جی پر انسٹاگرام تا چا سر جی چا سر خبر کی دا سنی چه اوبا دا سر اولاد سی وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.